پسمنده علاقه ده. خدای الله رب العالمین لک لک شکر باده کو چې کلی په کلی مدرسې جوړې شي، مکتبونه دي، درسونه دي. او نن داسې وخت راغو چې د تاسو په د کلي کې د موږ بچی بخاری شریف لولي. قسم ده، دا لوی اعزاز ده، لوی فضل ده، لوی کرم ده د الله رب العالمین او د دو ځوانانو علماو اخلاص ته، د اخلاص طاقت ته چې دا مدرسې ځای په ځای جوړې شي. کنه دې کې شک نشته چې موږ استاد مکرم امام اهل سنت حضرت اقدس شیخ القرآن شیخ الحدیث مولانا محمد سرفراز خان صفدر رحمه الله ابوی به فرمایلو چې د مسلمانانو علم سره شوق ذوق هغه رحمهم الله دی، یعنی شوقم مړ شوی ده، ذوقم مړ شوی ده. کله ژوندې دا درسونه الله دې نه کړه، دا مکتبونه دا مدرسې نه وې. یو مسلمان غفلت ته چې ګوري نو لاګي داسې چې لږې مودې کې به دا نوی کول نوی نسل دا به خالص د جهالت د تیارو شکار وي. زه چې کله دو خبرو ته سوچ کوم یقین وساتئ به د ما ذهن ته دا خبره راشي چې د دو علماو چې د ما بچی یا د چا بچی کیړی سمئی دا د ځان ته سعادت ګڼي مسلمانانو یاد وساتئ. قسم ده چې د دو علماو کیړی د ما بچی سمئی د تا بچی سمئی دا د ځان خوشبختی ګڼي، دا د ځان سعادت ګڼي. دا وړی کې کردار نه ده چې دی ادا کوي. بهر حال مسلمانانو نن د خوشحالۍ موقع ده چې د موږ بچۍ ناستې دي او هغوی د بخاري شریف اختتامي درس اوري. امام بخاري رحمت الله علیه د کتاب التوحید یا کتاب الرد علی الجهمیه وغیرہ هغې آخری باب راوړی، باب قول الله تعالی ونزو الموازین القسط لیوم القیامه. باب دا د الله تعالی د دو فرمان په بیان کې الله قرآن کې فرمایي ونزو الموازین القسط لیوم القیامه چې موږ به د عدل تلی ګدو د قیامت پریزې. وان اعمال بني ادم وقولهم يوزن دا د ترجمه الباب دویم جز ده چې د انسانانو اعمال د انسانانو اقوال د دو به وزن کیږي، دا به تلی شي. بنیادی طور سره امام بخاری رحمت الله علیه رد کوي په معتزله باندې. معتزله یوه فرقه تیره شوي گمراه فرقه وه، هغوی من جمله د نورو مسلې نه په دې مسلې کې آل سنت والجماعت سره اختلاف و. د آل سنت والجماعت ایمان ده په میزان چې د قیامت تله بلاږي، ایمان ده په وزن د اعمالو او په وزن د اقوالو چې د انسان اعمال د انسان اقوال د دو به طول کیږي. او قرآن دا ټولې خبرې ذکر کړي ونزو الموازین القسط لیوم القیامه، که موازین جمع د میزان وي
لکه اکثر چې فرمای نو دینان د قیامت تعالی ثابتی حدیث تا ثقیلتان فی المیزان حدیث نم د قیامت تعالی ثابتی قرآن فرمای والوزن یوم اذن الحق وزن د قیامت پریزی دا حق دا وزن بکی دا غشانت قرآن کریم د ثقل او د خفت تذکرام کړي د تلې دوی چبړۍ یوا چبړۍ درناش یوا سپکش د دې تذکرام قرآن کړي فاما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه واما من خفت موازینه فامه هاویه د خفت او د ثقل تذکرام قرآن کړي اهل سنت والجماعت پدی ایمان ده معتزله میزان نه انکار کوي وزن نه انکار کوي الکه چې میزان نشتا وزن نشتا د قران او حدیث چې تذکرہ کړي اغه یې چې دینه مراد عدل او انصاف ده چې طلب لاګي اعمال به وزن کیږي دی هغه مطلب دادا چې الله به په قیامت کې عدل او انصاف کوي ځکه چې تلا دا د عدل او د انصاف آلہ ده او دلیل دا پیش کوي دوی فرقې وې بنیادی طور سره په معتزله کې یوا فرقه هغه وه چې هغې وې چې اعمال او اقوال خبرې د انسانانو دا اعراض دي او اعراض مدوم شي د هغو وزن طول دا عقلن ممکن نه ده نو لہذا چې اعمال اقوال اراض دی وزن ممکن نه ده نو دینه مراد صرف عدل و انصاف ده او یوا فرقه هغه وه چې هغې دا منله چې د اعمالو او د اقوالو وزن باوجود دی دی چې دا اراض دی ممکن ده عقلن محال نه ده ممکن ده چې ممکن ده به ویلې تاسو تاویل کوئ چې تله نشتا وزن نشتا بلکې دې نه مراد عدل و انصاف ده هغه وی چې کتله ومنو وزن د اعمالو ومنو نو دا خو مستلزم ده د الله رب العالمین جهالت ته الله ته علم نشتا چې د کاری صاحب د اعمالو اقوالو څومره وزن ده الله ته علم نشتا چې د فلانی د اقوالو د اعمالو څومره وزن ده چې الله ته علم ده به د وزن کولو څه ضرورت ته چې تاسو یې چې وزن به کوي الله دی خو دا مطلب شو چې الله الیاذ بالله د ما د اعمالو اقوالو وزن نه جاهل ده نو دویمې فرقې وزن ممکن ګڼلو عقلن خو بین تاویل ګڼلو چې مراد عدل و انصاف ده ځکه چې دې نه د الله جهالت لازمي شي اهل سنت والجماعت د هغې په جواب کې دا یي چې الله رب العالمین چې تله لګوي د اعمالو وزن کوي هغه دا مطلب نه ده چې الله د ما د اعمالو د ما د اقوالو وزن نه ناخبره ده الله ته اوس علم ده چې د فلانی د اعمالو اقوالو دومره وزن ده د ما د اعمالو او د اقوالو دومره وزن ده الله به دا وزن اتمام حجت لپاره کوي چې څوک دا ونی چې ما خو پرچا شا کړی و نمبر یې کامیرا کې لکه نن سبا دغه سیستم ده طالب به یو سوال نه ویل کړی خو چې تپواس تر وکړې پرچا دې څنګه وکړه پرچا مشا کړي چې به نمبر یې کامیرا شي به کې چې پرچا مشا کړي و نمبر یې کامیرا کړي الله دا وزن چې کوي په دې بنیاد نه چې الله ته نه ده معلوم د ما د اقوالو د ما د اعمالو وزن الله ته ازل نه هر څه معلوم دي دا اتمام حجت ته پاره کوي چې تا په مخ کې د تا اعمال اقوال وتلې شي یو وزن یوزي چې ته دا ونې چې ما خو دنیا کې پرچا شا کړی و او نمبر یې آخرت کې کامیرا کې دی ته اتمام حجت دي لکه دکاندار سره توروړه پرتا وي دکاندار وزن کړی وي چې دا شل سیره ده خو چې تا باندې خرڅه کی تا ته وتلی نو هغه اتمام حجت ته پاره وي هغه ته پاته وي چې دا شل کیلو پورا ده خو چې ته سبا سوال رونه بسی تا دې پاره وتلی دې ته اتمام حجت یې او د معتزله کومې فرقې چې دا وی چې وزن د اعمالو ناممکن دا عقلن ځکه چې اعمال اراض دي
ا دې آراز او وزن عقلن نه ممکن ده. د هغه مسلک د سنس د ترقۍ د دور غلط ثابت. تاسو ګوري د تا په بدن کې تب وي، تب حرارت یو عرض ده. انسان داسې تله جوړه که د ترمیمیټر په صورت کې چې تا ته ترخ کې اخلي کې کی دي، د تا هغه تبه وتلي چې 100 تبه دی، دا 101 تبه دی، دا دومره تبه یې ده تلي که نه. حالانکه دا تبه بخار دا خو عرض ده. د عرض باوجود انسان د خپل عقل په بنیاد هغې ته تله د ترمامیټر په صورت کې ایجاد کا تلی. نو بیا الله رب العالمین د تا اقوال د تا اعمال چې عرض دی هغه نشي تلی علیعظ بالله. د عقل خو الله دیر کړی. دغه شانتې په موسم کې څومره ګرمي ده، څومره یخنی ده. انسان هغې دپاره تله جوړه که آلای جوړه که تا ته شي چې نن دومره درجه سینټي ګریډ غرمه ده، دومره درجه سینټي ګریډ سړه ده. عرض ده خو تلی. ان تر دې چې صرف دا نه، د تا دا خبرې چې دي، دا آواز چې ده، انسان نن د آواز رفتار معلوم کو چې آواز څنګه رفتار کوي، په چپو سره څنګه رفتار کوي، او څومره رفتار کوي په منټ کې په ګنټې کې. انسان دومره ترقی وکړه. ماهرین فرمای چې د آواز چپی او د آواز لهرونه ګنټې کې 720 میل رفتار کوي. څومره رفتار کوي؟ 720 میل د تا د آواز چپی دا رفتار کوي. انسان دومره ترقی وکړه چې تا د آواز رفتار یې نوټ کړو. خو سوال دا ده چې یاره د ما آواز چې 720 میل په ګنټې کې رفتار کوي، نو دا موبایل غم ککړی باندې خو کراچۍ ته په سیکنډ کې خبره ورسی، امریکې ته په سیکنډ کې خبره ورسی. حالانکه کراچۍ خو د 720 میل نه زیاته ده چې آواز چپې په ګنټې کې 720 میل سي. پکار ده د تا هلو په ګنټې کې کراچۍ ته رسېدې. تا چې هلو کولې دا په ګنټې کې کراچۍ ته رسېدې. خو مسلمانانو الله رب العالمین دنیا کې شئی چې انسان ته ما عقل ویر کړی، دا د ما پیدا کړ د عقل ده، د ده په بنیاد انسان څه کوي؟ د آواز چپې په ګنټې کې 720 میل رفتار کوي. یو دی برقی چپې، د شواګانو چپې. برقی چپو رفتار دومره تیز ده چې هغه په سیکنډ کې 1,86,000 میل رفتار کوي. په ګنټې کې نه، په منټ کې نه، په یو سیکنډ کې برقی چپې 1,86,000 میل رفتار کوي. اوس انسان ته الله داسې عقل ورکو چې دا موبایل چې ده، د ده یوه دا خانه ده، یوه دا خانه ده. په دې خانې کې یوه اعلی نسب ده، په دې خانې کې یوه اعلی نسب ده. ته چې دلته آواز وکې، نو دا خانه د آواز چپې په برقي چپو کې بدلېږي. که آواز په خپلو چپو سره تلی، دا به ګنټې کې 720 میل تلی. کراچۍ ته به د تا هلو په ګنټې کې رسېدې. خو چې ته آواز وکې، آواز په برقي چپو کې بدل کی، او برقي چپې په یو سیکنډ کې 1,86,000 میل رفتار کوي. ځکه په سیکنډ کې دیتا هیلو امریکې ته راسي، برطانیې ته هم راسي. او دا بلې خانې کې داسې اعلی انسان نسب کړي چې هغه سړي آواز چې اوري نه په برقي چاپو کې فی سیکنډ 1,86,000 میل رفتار سره راشي او دلته سره ټکراو شي، نو هغه برقي چاپې دوباره په آواز کې بدالي. دې خانې کې داسې شی نسب ده چې برقي چاپې دوباره په آواز کې بدالی کی. نو ما عرض دا کولو چې انسان لګیا دا عرض تلی، تبه تلی، حرارت تلی، برودت تلی. انسان لګیا دا د آواز رفتار نوٹ کو، انسان لګیا دا د برقی چپو رفتار نوٹ کو. نو دا خبره معتزله و چې کوله چې د انسان اعمال اقوال دا آراز دی او د آرازو وزن عقلن ناممکن ده. دا خبره نن د سینس ترقۍ غلطه ثابته کړه. بلکې موږ دا یو چې دنیا چې څومره ترقی کوي، سینس چې څومره ترقی کوي، د الله رب العالمین د دین تصدیق کوي لګیا دی. د الله رب العالمین د دین تصدیق کوي مسلمانانو. نو الله رب العالمین به تله لګوي، وزن به د اعمالو کیږي، سکل او خفت به وي،
دین دے اللہ جہالت نہ لازمی جی دا با اللہ اتمام حجت تے پارا کئی چے سوک وہ نہیں چے ما دنیا کے پرچا ٹک کڑی و نمبر ایک کامی راکی او وزن دے اعمالو ناممکن نہ دا انسان لگے دا آراز تلی اللہ خو بے خود تلی مسلمانانو اللہ رب العالمین فرمائی وَنَزَوُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ موازین دا دے جمع سیغا دا نو دے جمع سیغے نا ظاہر کے دا سی معلومی جی چے دا طلب ایوانی وی طلب دیری وی نو دے کے دعا کول دی یو کول دا دا چے موازین جمع دی میزان نا دا جمع دی موزون دا موزون اغشی تیشی کم چے تلیشی یعنی دی مجھ اعمال دی مجھ اقوال چونکہ اقوال او اعمال ډیر دی دی وجه نه جمع صیغه راړه نو دی باندې څه اشکال څه سوال نشته او که موازین لکه څنګه چې اکثر فرمایي چې موازین جمع دی میزان ده میزان تلی تیشی نو آیا دا تلی به ډیری وي که تله به یوه وي نو دی کې مختلف اقوال دي بعض حضرات فرمایي چې تلی به ډیری وي ځکه چې موازین د جمع صیغه ده معاشر په میدان کې وو ډیرې تلی بیدا تعدد د تلو دا مختلف جهاتو سره مختلف اقوال دي مختلف جهاتو سره ښایي چې دا تلی به متعدد او ډیرې ویلي یا خو د اعمالو په اعتبار سره چې د اندامونو کوم اعمال دي یا هغو به خپله تلی وي د دماغو کوم اعمال دي هغو به خپله تلی وي افعال قلب چی دي د هغو به خپله تلی وي افعال لسان چی دی اقوال دی هغو به خپله تله وي لکه تاسو دنیا کې وګورئ د زارو د تللو خپله تله ده بیا چې لرګي خلی خرڅوئ لرګي تا ته څوک د زارو په تلی نه تلی او زار څوک تا ته لرګیو په تلی نه تلی د لرګیو خپله تله ده پرچون دکان نه سودا سلف خلی د هغې خپله تله ده بورۍ تلی د هغې خپله تله ده ټرک تلی د هغې خپله تله ده پر اوډونو کنټې لګېدلي تاسو ګورئ چې فلان کنټا او فلان کنټا د هر شي دنیا کې خپله تله ده نو بعض حضرات فرمایي چې دا متعدد تلی چې دي دا د اعمالو مختلفو په بنیاد دي چې اعمال مختلف دي هر عمل د پاره به خپله تله وي او یا بعض دا یي چې دا تعدد اعتباري ده اعتباري دا معنی لکه دلته یوه تله لګېدلي تم پزان وتلی زم پزان وتلم بلم پوتلی بے زکن چې د ما تل درنا ده حالانکه تل خو یواده د تا تل سپکه ده د ما تل درنا تعدد اعتباری ده خو د اکثر او د جمهور کول داده چې تل یواده تل یو کی یواده د ما شر په میدان کې به یوا تل لاګي باقی دا جمع صیغه چې الله رب العالمین راوړي دا تعظیم او تفخیم دی پاره ده لکه قران کې الله رب العالمین فرمایي چې قوم نوح د مرسلینو تکذیب کړه مرسلین د جمع صیغه د رسولانو ته حالانکه قوم نوح ته یک یو رسول راغلی نوح علیه السلام یو رسول راغلی خو قرآن صیغه د جمع استعمال کړي د نوح علیه السلام د تعظیم دپاره دلتن تل ایواده خو الله د جمع صیغه استعمال کړي و نزو الموازین د دپاره چې اتله دومره لوی ده چې کروڑونه تلې پکې راځي لکه موږ اردو کې یو ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں اردو کے دا ہل کیجیے ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں دا مغا کی سادہ چه دا یوا تلا دمرا تلا دا چه کروڑونا تلے پا قربان شا دی وجہ نا تلا خو یوا دا خو اللہ رب العالمین صیغہ دے جمع را وڑی دا ونزو الموازین القسط لیوم القیامہ القسط دا صفت تا دے موازین خو موصوف او صفت کے مطابقت وی دلتا موازین جمع ده قسط مفرد ده دی هغې جواب دا ده چې قسط چونکه مصدر ده او مصدر کې مفرد تثنیه جمع ده برابر وي دی وجه نه قسط ټکی قرآن کریم کې مفرد راغلی ده ونزو الموازین القسط بعض مفسرین فرمایي ونزو الموازین ذوات القسط او بعض فرمایي ونزو الموازین العادلات د عدل تلی بګدو او یا القسط دا دی موازین صفت نه ده بلکې دا مفعول لأجلیه ده مفعول له چې ورته شي نو معنا به وي ونزو الموازین موږ به تلی ږدو لأجل القسط د پاره د انصاف لأجل القسط د پاره د انصاف
ليوم القيامة ياخد دلتا مزاف مازوف ده ليوم القيامة لحساب يوم القيامة چه مجب تلي دي انصاف دو لحساب يوم القيامة دي قيامت تريزي دي حساب دي پارا او يا لام دي في پماني كده زكا چه حروف جارا دي يو بل پماني كرتي ونزع الموازين القسطة في يوم القيامة دي ترجمة الباب دوهم جزء دا وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن چه أعمال دي انسانانو أو أقوال دي انسانانو دي دوبو وزن کیش دا اصل کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ مشهور قول تا اشارہ کری کله چې معتزلاو دا ویلو چې اعمال او اقوال دا اراز دي او د ارازو وزن کول دا ناممکن ده عقلن نو آل سنت والجماعت طرفنا مختلف موقفونه وو مشهور موقف دا وو چې دا اراز دي که څه شی دي الله ته د دو وزن کول څه شی دي ممکن دي نفس اعمال نفس اقوال د دو به وزن کیږي دا مشهور کولو بعضو دا وفرمایلو چې اعمال او اقوال اراز دي خو مراد داده چې د اعمال او د اقوال رجستر به تلی شي د موږ ټولو اعمال او اقوال نوټ کیږي فرشتې نوټ کوي رجستر به تلی شي رجستر خو اجسام دي هغه به تلی شي او بعضو دا وفرمایلو چې اعمال او اقوال د انسانانو دا به مجسم کړی شي او هغه مجسم اعمال او اقوال به تلی شي مجسم دا مانا لکه حدیث کې رتی چا چې یو ځل ویلو سبحان الله دته په جنت کې یو بوټی ولګي نو د ده سبحان الله به څنګه تلی شي هغه بوټی به تلی شي چا چې یو ځل ویلو الحمدلله نو په دې جنت کې یو بوټی ولګي نو د تا قول الحمدلله به تلی شي د دې دا مانا چې مغه بوټی به تلی شي د تا اعمال او د تا اقوال دا به مجسم کړی شي او تلی به شي او بعضو دا وفرمایلو چې انسان به تلی شي چې د انسان اعمال او اقوال به تلی شي د هغې دا معنا ده چې انسان به تلی شي خو د انسان ټول به په ده بنیاد نه وي چې ته نری د قیامت په تلی کې به د تا کام وزن وي ا دا غاټ ده د ده به زیات وزن وي نه ته به غاټ وي اعمال به د بد وي د تا به کام وزن وي بل به نری وي خو اعمال به یې درست کړي وي د هغه به درون وزن وي تلی به انسان شي خو وزن به د عمل او د اخلاص په بنیاد وزي د جسمانی مقدار په بنیاد به وزن نه وي نو آل سنت والجماعت طرف نه معتزله او ته مختلفې خبرې کیدې چا به وی انسان به تلی شي چا وی انسان اعمال اقوال به مجسم شي جسمدار به شي بوټي په صورت کې یا بل صورت کې هغه به تلی شي چا وی رجسټر به تلی شي اکثرو او د جمهورو دا فرمانو چې اعمال او اقوال اگر چه آراز دی خو الله به نفس اعمال نفس اقوال به تلی نو امام بخاری رحمت الله علیه چه ترجمه الباب کې دویم جز راړو و ان اعمال بنی آدم و قولهم یوزن چې د انسان اعمال او د انسان اقوال به تلی شي مشهور کول ته اشاره وکا چې مشهور کول دادا او صحیح خبره دادا چې الله به د انسان نفس اعمال تلی نفس اقوال به تلی خو یو شی علامہ شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ لیکلی او علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لیکلی چې دا آل سنت والجماعت چې معتزله او تکوم جوابات کولو چې یا به اعمال مجسم شي تلی به شي یا به رجسٹر تلی شي یا به انسان تلی شي دو ټولو طریقو ته په روایاتو کې اشاره شته ټولو طریقو ته په روایاتو کې کیدې شي علامہ ابن کثیر او علامہ شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې الله اتمام حجت ته پارا په دا ټول طریقو وزن وکی دے انسان نفس اعمال اقوال وتلی دے انسان دے اقوال او دے اعمال او رجسٹر وتلی دے انسان اعمال او اقوال مجسم کی ہوئے تلی او انسان پخپل وتلی یک کی وزن بے وزی چې په انسان اتمام حجت وشی چې دغه دے پرچاوا دغه دے نمبری دی چې انسان باندې مکمل اتمام حجت وشي چې دا نه به تکي چې ما خو دنیا کې ښه زندگی تیر کړی و نمبر یې کامی کیدې شي په دا ټولو طریقو سره الله رب العالمین وزن وکي بهرحال وقال مجاهد رحمه الله القسطاس العدل بالرومیه
امام بخاری رحمت اللہ علیہ یو عادت مبارک ده چې ترجمه الباب کې کوم لفظ راش او د هغه لفظ د مدینه په قرآن کې چې تصیغه راغلی هغه د هغې تحقیق کوي. نو دلته په ترجمه الباب کې قسط کې ونزو الموازین القسط لیوم القیامه، دا قسط مدینه یو ټکې په قرآن کې راغلی قسطاس. الله فرمایي وزنو بالقسطاس المستقیم، وزنو بالقسطاس المستقیم. نو امام بخاری رحمت اللہ علیہ د خپل عادت مبارک مطابق د قسطاس ټکی تحقیق کوي. د امام مجاهد په حواله سره امام مجاهد رحمت اللہ علیہ دا د تفسیر لوی امام ده، لوی امام ده د تفسیر. وقال مجاهد رحمه الله، امام مجاهد رحمت اللہ علیہ فرمای القسطاس العدل بالرومیہ، چې قرآن کې چې دا قسطاس ټکی راغله دا په رومی ژبه کې عدل ته شي انصاف ته شي. قسطاس په معنی د انصاف، په معنی د عدل، او دا رومی ژبه ده. خو دلته یو سوال پیدا کیږي، سوال دا ده چې الله قرآن متعلق فرمایي چې قرآن موږ عربی کې نازل کړي، قرآن عربیه، چې قرآن عربی شو نو قرآن کې قسطاس ټکی راغو، او بقول امام مجاهد رحمت الله علیه قسطاس د رومی ژبه ټکی ده، نو قرآن چې عربی ده به رومی ژبه پکې څنګه راغو؟ د هغې جواب مسلمانانو آسان ده. زه مثال په طور تاسو ته لګیم، په پښتو کې تدریس کوم، کدی کې زه یو نیم ټکی د انګلیش استعمال کوم، یو نیم ټکی د فارسی استعمال کوم، یو نیم ټکی د اردو استعمال کوم، بیبن تاسو دا یی چې مفتی صاحب انګلیش کې تقریر وکړو که پښتو کې وکړو؟ تاسو به چې پښتو کې وکړو، نو یو نیم ټکی سره څه فرق نه پریوزي چې زه د پښتو په تقریر کې د انګلیش ټکی نن سوا یو رواج د خلق استعمالی استعمال کی، نو هغې نه دا نه کیږي چې دا تقریر د پښتو نه و. نه، دا تقریر د پښتو، اکثر ټکی د پښتو، ځکه د پښتو یو نیم ټکی پکې د بلې ژبې وو دی. نو قرآن عربي ده، که قرآن کې یو نیم ټکی هغه قسطاس لکه د رومی ژبې راغو، نو دې سره څه فرق نه پریوزي. علماو مفسرینو تحقیق کړی قرآن کې د نورو ژبو څومره ټکی دي، مختلف اقوال دي، هغې بارې کې ستر تفصیل ده. خو به هر حال یو جواب دغه ده چې قرآن عربي ده، د خپل اکثر الفاظو په اعتبار سره یو نیم ټکی د بلې ژبې وي، دې سره د قرآن په عربیت کې څه فرق نه پریوزي. دویم جواب دا ده چې دا توارد لغات ته، توارد لغات دیتی چې یو لفظ په یوې ژبې کې یوې معنی دې پاره وي، په بلې ژبې کې مغه لفظ وزوي مغه معنی دې پاره. لکه زه به مثال ورکم، ته ماته ګیلس کې اوبه اچې، زه تا ته کوم چې بس، دا بس ټکی په پښتو کې هیڅ شي په معنی کې ده، د کافی په معنی کې، چې دا کافی دي. چای اچای ماته، زه درته کوم بس، دا بس ټکی معنی ده چې دا کافی دي. نو بس ټکی د پښتون ده په معنی دې کافی، او بس ټکی د عربۍ ده په معنی دې کافی. قرآن بانه شروع ده بسم الله الرحمن الرحیم، من الجنة والناس، په سین ختم ده، شروع نه باره والا اخر کې سین، دینه جوړیږي بس. مفسرین فرمای چې الله اشاره وکا قرآن بانه شروع کو من الجنة والناس، په سین ختم کو با او سین نه بس جوړیږي. الله اشاره وکا چې مسلمان ته د پاره قرآن بس ته نور قوانین ما لټو، نور ازمونه ما لټو، نور نظامونه ما لټو، ته د پاره قرآن بس ته. نو قرآن بس ته مسلمان دی پاره. دا بس ټکه ما عرض کولو پښتو کې د کافی په معنی کې ده، عربی کې د کافی په معنی کې ده. نو امام مجاهد چې فرمایي چې قسطاس دا د انصاف په معنی کې ده رومی ژبې کې، نو د هغې دا مطلب نه ده چې دا د عربی ژبې ټکی نه ده، عربی کې دا قسطاس د انصاف په معنی کې ده، او رومی ژبې کې قسطاس ټکی د انصاف او د عدل په معنی کې ده. دې ته توارد لغات یش. وقال مجاهد رحم الله القسطاس العدل بالرومیه ويقال القسط مستر المقسط وهو العادل. ما عرض کړو امام بخاری رحمت الله علیه عادت مبارک ده، دغه مدینه چې څومره سیغي قران کې راغلي دی هغه تحقیق کړي، قران کې مقسط ټکی هم راغلي، ان الله يحب المقسطين، ان الله يحب المقسطين، الله مقسطینو سره مینه کوي، مقسطینو ته به اجر عظیم الله ورکوي. نو مقسط څه معنا ده؟ امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائی یقالو ویلے کیجی القسط مستر المقسط، چه دا قسط پکے چه دا دغا مستر دا دی مقسط، او مقسط پمانی دی عادل دا،
ان الله يحب المقسطين، الله مقسطين سره مینه کوي، یعنی الله انصاف پسند خلکو سره مینه کوي، انصاف کول کو خلکو سره، عادلانو سره الله مینه کوي. خدل ته یو سوال ده، علماء کرام په پویږي، القسط مصدر المقسط. امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي چې قسط دا د مقسط مصدر ده، حالانکه د مقسط مصدر قسط نه ده، د مقسط مصدر اقساط تا، اقسط یقسطو اقساطن فهو مقسطن، د مقسط مصدر اقساط تا قسط نه ده. او امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي چې القسط مصدر المقسط، مقسط مصدر هغه قسط تا. د هغه یو جواب دادا چې امام بخاری رحمت الله علیه مقصد دادا چې دا مصدر محذوف الزوائد ده، یعنی د مقصد مصدر خو اقساط تا، خو اقساط نه چې زائد حروف لري کې نو به څه پاتې کیږي؟ قسط پاتې کیږي. او یاد امام بخاری رحمت الله علیه مقصد دادا چې القسط مصدر المقسط، معنا دا القسط مصدر مصدر المقسط، د مقسط مصدر چې اقساط تا، د هغه مصدر څه شه ده؟ قسط. و هو العادل، او مقسط دا د عادل په معنی کې ده. نو ځکه الله قرآن کې فرمای ان الله يحب المقسطين، الله مقسطين سره مینه کوي، یعنی عادلانو سره مینه کوي. و اما القاسط فهو الجائر، بل ټکه قرآن کې راغلی ده قاسط، په سوره جن کې ده غالبا قاسط ټکه راغلی. الله فرمای و اما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا، قاسطين دا به د جهنم خشاک، دا به د جهنم لړومي. سوال دا ده چې تاسو خو اوس وی چې د قسط معنا دا عدل، مقسط معنا دا عادل، قسطاس معنا دا عدل، نو قاسط ټکن د مغه قسط نه وته کنه؟ نو قاسطن چې د قسط نه وته، نو الله څنګه فرمایي و اما القاسطون فکانوا لجهنم حطبا، چې قاسطین دا به د جهنم لړومي، د جهنم خشاک بوي. نو امام بخاری رحمت الله علیه د هغه تحقیق کوي. امام بخاری فرمایي و اما القاسط، هر چې قاسط ټکه په قران کې راغلی دا، فهو الجائر، هغه د ظالم په معنی کې ده. الله چې و اما القاسطون فکانوا لجهنم حطبا، قاسطون به د جهنم خشاکی، نو قاسطین نه مراد ظالمان دي. امام بخاری رحمت الله علیه اشاره وکا دې خبرې ته چې دا قسط دا از قبیل ازداد ده. یو وی مترادفات، مترادفات دیتی چې دوه درې ټکی وي، متعدد الفاظ وي او معنا ایوا وي، بیا موږ یو چې دا الفاظ خپله کې مترادف دي، ایوا معنا یې ده. او یو وي مشترکات، چې یو ټکی وي مختلف معنو کې مشترک، یو ټکی ده د هغه دا معنا ده، د هغه دا معنا ده، د هغه دا معنا ده، دې ته مشترک وي. نو امام بخاری اشاره وکړه چې قسط ټکی دا مشترک ده، خو مشترکن دا سیدا چې از قبیل ازداد دا، یعنی دواړه معنی خپل کې ضد دي، د قسط معنی عدلند او د قسط معنی ظلمند، دوی معنی دي، خو دواړه معنی په خپل کې ضد دي، د قسط معنی عدلند پاره بوي کې او د قسط معنی ظلمند. نو دی وجنه الله کله فرمایي وزنو بالقسطاس المستقیم، قسطاس ته عدل په معنی کې ده، ونزع الموازین القسط، قسط عدل په معنی کې ده. ان الله يحب المقسطين، مقسطين مصدرن قسط اغا دي عدل په معنی کې ده. او بیا کله فرمایي و اما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا، قاسطين به د جهنم خشاک وي. دلته قاسطين یعنی قسط د ظلم په معنی کې ده، یعنی د دواړه متضاد معنی دي، د قسط کې یو معنی عدل هم ده او بل معنی ظلم هم ده، دلته د ظلم په معنی کې ده. وبه قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل. مسلمانانو یاد وساتی، د دې امت محدثینو علماو شاهکار کارنامه ده چې د خپل پیغمبر صلی الله تعالی علیه وسلم اقوال، افعال، حرکات و سکنات، اداګانی، تقریرات دای په سند متصل سره محفوظ کړي.